أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنك لعلى خلق عظيم. پروردگار عالم خپل ګران پیغمبر ته ارشاد کوي چې واقعا که کائنات کې عظیم شخصیاتي هغه ته ته د اخلاق بلندی درجه ته رسیدلی، اخلاق عظیمی درجه ته رسیدلی. یا رسول الله اخلاق مشهور اخلاقی دي چې حتی ایرو والا جواب رسول الله ایرو سره نه دی ورکړی، تیږي والا جواب تیږي سره نه دی ورکړی، زیاړی والا جواب زیاړی سره نه دی ورکړی، بلکې هر یو باد فعل والا، باد کار والا، باد زیاړی والا، باد زرل والا جواب رسول الله خو اخلاق سره ورکړی دی، مینی سره ورکړی، محبت سره ورکړی. او د اسلام سره غلی دی، توری و تلوار سره نه دی راغلی. که څوک وایي چې توری و تلوار زور سره راغلی دی، نه، زور سره اسلام توره ورکې استعمال شوي دی اسلام کې، خو مګر صورت اسلام کې اخلاق استعمال شوي دي، دوره ورکې اسلام کې توره نه دی استعمال شوي، زور نه دی استعمال شوي. وکسې تاسې خپل وړو بچی نیوکسې خپل کور والا نیوکسې چې کله یو کار تشدد سره دی، یو کار ظلم سره دی، یو کار ستم سره دی، یو کار جبرن دی، یو کار ټینګتي سره دی، تنګولي سره دی، یو کار نه د مانی کړل سختۍ سره د باندې که اندوره مغه کار پرېږدي یا هزار اندوره بیا مغه کار طرف ته مرتکب کیږي، دوباره مغه کار طرف ته بیا رجوع کیږي. خو که مثلا یو کار د اخلاقو سره مینې سره محبت سره ورته وخیلو هرګز دپاره بیا هغه مغه کار مرتکب نه کیږي. لکه څه خیل د دې یو مجتهد والا ډېره زبردسته کیسه ښایي، کیسې شکل کې ذکر شوي دی، ډېر زبردست اخلاق وزرې سره یې دا بیان کړي دي چې اخلاق چی شي دی، اصل کې اخلاق چی شي دی. مو بار بار اخلاق نه مورو اخلاق خو خوی، خو اخلاق پلانکای خو اخلاق مالک دی، پلانکای خو خوی مالک دی، دا خو خوی مالک چوک دی. اوس وخت دا یو مجتهد ذکر کړی دی چې د خو په بدلی کې ښې خبرې کوونکې دا اخلاق نه دي. مثلا تو ماته سلام وکړو زه تاته سلام وکړم، دا اخلاق نه دي. تو ماته مثلا مینی محبت سره خندی سره سلام ستړي وکړو، زه تاته مینی محبت سره خندی سره سلام وکړم، دا اخلاق نه دي. ویلې څه دې ذکر دا سره کېږي، دې مثال دا سره داسې پیش کېږي چې که دا ښه ښهوالی وي که نه، دا ښهوالی بیا ټولو نه زیات حیواناتو کې موجود دی چې یوه هغه څه دی یوه وڅټي بله ورته شوق یې بله یې وڅټي. خو په بدلاخ د حیوانات اویر کولی شي. بیا یې څه د بادو په بدلی کې باد کول د سپي کار دی. یو سپی وټغېږي د بل که هیڅ یې نشي کوی، هر څومره کمزورې وي خو ټغوی هغه کار دی، سلو ته یې نور ښیي چې یاره زموږ کلي ته یو داسې اجنبي کس راغلی، یعنې د بل ته ښیونکی، عیب اوچتونکی، عیب نه پردې اوچتونکی، چا بېعزتۍ کوونکی، چا شخصیت ښیونکی، مثلا چا دلزرۍ کوونکی، چا ته دوک ویر کوونکی، چا ته درد ویر کوونکی، دغه په منین د سپي دی، سپي مثال دی. مثلا یو سپی وي چې کله معاشرې ته پردي کلي والا سپی راشي بل سپي نه به هیڅ یې نشي کوی، خو ټغوی دی کار دی، نورو سپیو ته ښیي چې راشه دلته زموږ کلي ته مثال پردی سپی راغلی. د بادو په بدلي کې باد کول د سپي کار دی. مګر انسان څه دی، انسان کار چی شی دی، بادو په بدلي کې کوم کس څه ښه وکړي هغه ته د انسان نه یایي، څه څوک بد ورسره وکړي دا ښه ورسره وکړي دغه ته د انسان نه یایي. اوس وخت خو په بدلي کې ښه د حیواناتو کار، بادو په بدلی کې باد سپیو کار. اوس انسان چی شي دی چې څوک باد ورسره وکړي دا ښه ورسره کړي. د یوه کسي مختصره غونده کې کیسه ته عرض کوم چې رسول الله سره یوه یهودي قرضه ورسره وه، قرضه ورسره وه، رسول الله ته لیارې کې ودرېدلو. قرضې ټایم مې پوره نه و چې رسول الله ته لیارې کې ودرېدلو، اگر چې مطالبې حق نه لرل چې رسول الله نه یې مطالبه کړي وای، خو بیا رسول الله یې ودرولو، چې دوی یې ودرولو چې ورېځې لمانځه ټایم شو، لمونځ یې مهالته وکړو، ماښام لمانځه ټایم شو، لمونځ یې مهالته وکړو. ځنه اصحاب غوسه شول چې تا سرور کائنات پیغمبر ودرولی دی، تا هغه پیغمبر ودرول دی چې دې وجې نه دا ټول ځمکې او اسمان نظام چلیږي. رسول الله دوی چې که تاسې تنګ شوي تاسې لاړ شئ خونو ته، زه یې ودرولی یم، څه فرق نه کوي، زه یې ودرولم، هېڅ خبره نشته دی. حتی یې سب یې لمانځه ټایمه پورې یې ودرولو. کله یې سب یې لمانځه ټایم چې اذان کېدو د یهودي ورته راغوتی چې یا رسول الله دې پاره مې نه یې ودرولی چې زه تا نه خپله قرضه وصول کوم، مګر ما د خپلې زمانې علماو نه اورېدلي وو چې اخرې زمانې پیغمبر
پیغمبره دعوا به هر چوک کوي، هر چوک به دعوا کوي چې زه اخیر زمانی پیغمبر یم، زه اخیر زمانی نبی یم، خو هغه کې تاسو وکسوي که دا علامات ورکې وي د اخیر زمانی پیغمبر دی که نه دی. ویله کوم علامات؟ ویله اول علامات دا دی چې اخیر زمانی پیغمبر به هر یو هغه کس وي چې هغه مکې کې پیدایش وي. ویله ما ولید چې تا مکې کې پیدایش وشو. دویم دا چې خپل امت به هغه باندې ډېر زیات ظلم کوي. ما ولید چې چا یې رو واسو په تای تعالی کی، چا یې تیږو واسو په تای ورولی، چا ازغی واسو لیارې کی تا ته وچلی. دا ظلمونه مو ولیدل. خو د دریم څه دی هغه به د عظیمو اخلاقو ملګري. تا اخلاق ما نه ولیدل یا ځکه مو د سبې پورې ودرولي چې تا ژبې نه د چې تا بد لفظ وځي که نه دی وځي. سو تا سبې پورې ما ته بدو په بدلي کې بد نه ویله، اوس ما ته خپل مذهب کلمه وایه، خپل رب کلمه وایه، زیا یې تا باندې ځکه مو یې څه اسلام څه رسول الله راوستی دی، هغه یې داسې اخلاقو نه راوستی دی. نه مثلا ډنډې سره نه زور سره وکسئ تاسو پاکستان کې نه نه ځنه ځایو کې ګانې بجانې، ځنه ځایو کې ګیرو کلول مثلا زور سره ډنډې سره باند شول. نن مغه نظام ختم شو، هغه نه زیات امامونه دي، مغه نه زیات میوزیک سنټر یادي. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.